استاذي. استاذي السلام عليكم. وعليكم السلام بچو. عليك ماذا هذا استاذي مدير وقتي؟ استاذي دو وقت ندي دو استاذي لور دو وقت. يا دوستي كوزي يا شيخ تجي يا وعليكم يا اختار. او نو واو اي نفيسة بچي تاخذ سكول نتيجه كده ده فاخذ يا استاذ لا روان دي مندي فرصه تسالي وتبيع زبانه وكتابه يعني كده ده تبتشا يا سر كوزي يا زوالي بتشم زخوي ستودنت نيما تشي خو تاكلي كانا يعني كده ده ما بارون استاذ تبي شبالي تشدي راك زباني كم ارشميني یاره نه پیسیا و هم سوچ دا کومه چې دا مینه د واده نه مخکې ښه وي او که وروستو مانا حل کړه چکې خو چې ښځه د نه خبر نه شي ویم یلی که نه پیسا دا راته ووایه چې دوه انډې تا له جیب کې واچوم او دوه احمد له جیب کې واچوم نو دا ټوټل څو شوې استادي دا خو به درته وویم خو دا راته ووایه چې دا انډې به څنګه اچې وعليكم السلام نبيسا سميز رخا پدي وصلا انتا توب ويستا ولي استادي پسرز رخا پدي يا نبيسا ام خضر انا خبا شوي دا خوتي صدا سي غد كاروكم تي اغر انا خوش آلشي يا استادي زوري خونه دا چه تولا خوش آلي دولة تاج محل جوركي بس كل لغلو خوين دا خوش آل بشي يلا يا خدا ريسيكل لتاكشو ارواح رات ازاد زير غرزي oh, no. ايو نبسي يلا كده سيكل دي سنگرا پیدا کو مانا دا جيرا لسيكل ناغشتو نو باكو كي كي دولو اغا بوجيو نو اغا مخار تاكلا نو زالا مي بسيكل واغشتو وي مرگرو پا يوتيوب باندم يو نو ويديو اپلوڈ کلا چنو مي دي دنفیس سيكل تاسو ټول لاړ شئ یوټیوب ته سرچ کړئ پکې د نفیس سیکل او ویډیو پوره وګورئ او چینل ګورئ خامخا سبسکرایب کړئ ځکه چې زر زر هم 100 کې سبسکرایبر پوره شي او کنه بیا به په استادی باندې غټ کې کم راوړم استادی پرون د دوې دکان ته یو ښځه راغله پیماله لپستیک راکا یا شر کوجیا نو تا د دوې په دکان کې شکول استادی ما به کې پلان له نسوار کتل ولې هلکه سپینر پسې شوي دي څه نه مړه هلته یو زړی روان و او په لاسو کښې ور سره بېګ و نو ما ورته وی چې په دې بېګ کښې څه دي بېغول دې خورې څه نو بیا مې تلکسات باد تپوس وکړو ویم کاکه ووایه چې په دې بېګ کښې څه دي نو بېغول دې خورې څه نو ما لا سمه غوسه راوسته خو بس بیا مې هم ورته ووي ویم کاکه ووایه که نه چې په دې بېګ کښې څه دي نو بېغول دې خورې څه ښه نو بیا دې څه وکړل بس غوسه راغله او هغه بېګ مې تې راتخته او تا له راغلم ښه نو هغه بېګ کښې څه وو غول دې خورې څه یلی که نپیسا دا ته ولې خاندې استادي که زما چې ته پلار وې چې چرګه لاله که نو ته نه کلمه هېره شوه نو بس وی هپی برت ډی ټو یو یلی که نپیسا ویم دا راته ووایه چې چرګه ګی اچوي او غوا پی ورکوي د دې نه علاوه بل کوم ځناور دي چې هومه ګی اچوي او هم پی ورکوي استادي دکاندار استادي نن خو ډېر ښکلی ښکاري او کله بچي زه خو یم ښکلي او تا ته پته شته چې زما په یو یو سا باندې جینکۍ مري نو استادي برش کوه که نه وګوره که نه څومره بدرنګه ښځه یې کړې ده یاره نفیسا هغه تا نه دي اورېدلي چې مینه ړنده وي نو مینه ړنده وي که نه محلي والا او کور والا خو ړنده نه وي یاره نفیسا څه موږ یې که نه نو ستاسو کلي کښې سپي څه خوري بسکټ